خدای په نامه د مینې ډک سلامونه وړاندې کوم ټولو لیدونکو ته، ټول هیوادوالو ته سحر مو په خیر هیله مند یم. ښایسته سحر مو پیل کړی اوسي او د ورځ تر پایه خوشحاله رم او سوکاله اوسئ. بیا هم خوشحاله یم چې زه فرشته زمي ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم. خب دوستای عزیز، امروز آمدیم به یکی از مکانهای تاریخی و تفریحی که باغ بابر نام داره. باغ بابر یکی از تفریحگاه های تاریخی، یکی از باغ های تاریخی از مکان سرسبز و زیباست که از نقاط مختلف شهر کابل به دیدن این باغ می آیند. باغ بابر نه تنهایی که یک فضای باز سرسبز داره، بلکه در باغ بابر دکان های صنایع دستی، حرمسرای، کاروانسرای، مسجد زیبا، رستورانت غذاخوری و رستورانت عروسی موجود است. امروز آمدیم به یکی از دکان های صنایع دستی که در باغ بابر قرار داره و موجود است. دکان صنایع دستی است که تمام لوازم و اجناسی که ساخته شده با دست از چوب ساخته شده، بسیار جالب است. خب در رابطه به این لوازم زیبا و قشنگی که با دست ساخته شده، افتخار وطن است، تولید وطن است، معلومات حاصل میکنیم. خوشبختانه که مسئول و یا فروشنده این دکان در کنار ما حضور دارن. سلامون است، میشه سحر ما پخیر. خیر سی دیرم منن پخیر علی سارم پخیر. سلامت تو سی نوم مسده؟ زمانم فهیم احمدی ده او یم ده جلال آباد دلته یو دکان لرم ده صنایع دستی. فهیم احمدی. بله و. احمدی صاحب، صبر وقت کیگی چی ده مسلک تاسو مختبری؟ دا مسلک زمونږ یو اته کال کیږي چې دغه کار کوو او دلته هم دکان لږ وخت کیږي، خو نورو ځایونو کې هم دکان، شارنو کې هم دکان و. اوته پخوا دلته څومره وخت کیږي؟ دلته به یو اته میاشتې کیږي چې راغلی. اته میاشتې نسبت په شهر نو دلته ستاسو فروشر ډېر دی کال ته، خو فعالیت مو چیرته؟ اوس نوی راغلی او دلته اوس دومره دغه نشته لکه شارینو کې خوار دینه خلک راځي. بیروبار غنګونه ډیر ده. دغه ټول وطن خلک راځي کنه، د همدیزي او د کابل خلک، دلته به خارجیان هم راځي. دلته هم خارجیان راځي؟ او کله کله راځي، ولی ناراضي دلته هم راځي، او ډیر زیات ناراضي. د لاسي صنایع د دلته چې ستاسو په دکان کې شتون لري، دا ډیری د خارج خلک اخلي که په افغانستان کې؟ نه، دی وطن خلک یې اخلي، ځکه چې وطن تولید ده. او دا خو ټول کونړ لرګی ده، اوس دغه پتنوس ده، دا خو د کور دغه دپاره په کارېږي. دا نور شیان دي، میوه‌دانیانې دي، دغه د قرآن شریف لغه ده، دی که هغه قرآن شریف ویل کیږي. نو دا دغه دیوالي ساعت ده، هغه ټوشو پیپر ده، دغه اونګ ده، دغه جولری بکسی دی، دا ټول هغه شیان دي چې دلته په کاریږي او خارجیان هم اخلي. خارجیان هم وړي خپل وطن ته، د افغانستان ډېری هیوادوال زمونږ اخلي، ډېری ډېر د وطن خلک یې اخلي. هو کونړ کې جوړیږي؟ لرګی هم د کونړ دی؟ هو، لرګی اصل کونړی لرګی ده، او دا نورو لرګیو نه دا جوړیږي. هم نه مشخص د چنار لرګونه جوړیږي؟ هو، اکثره زیات د چنار او د شوي نه جوړیږي. د قیمتونو په اړه که راته ووایې، دا سات د مثال په توګه دا څومره ښایسته سات دی، لیدونکو تاسو کولی شئ چې ترلاسه کړئ. د دې قیمت څوک دی؟ څو دی؟ د دې قیمت 800 روپۍ ده افغانۍ. 800 افغانۍ قیمت یې ده. هلته هم سات دی، دلته لاکتونه دي. البته دا لاکتونه هم په لاسي صنایع دي، په لاس جوړ شوي؟ لاکتونه هم لاسي دي، ټول لاسي دي. دا هر یو شی د دې چې دا په لاس جوړیږي، دغه تیږه چې ده، دا موږ واړه واړه په لاس په مشین هغه باندې جوړوو، بیا داسې سوري پکې وباسو، بیا هغې نه جیل کوو، بیا هغه ته وړاندې کوو. این دې لکت په اړه معلومات راکړي، دا د څه شي تیږه ده؟ دا یو تیږه نه ده، دا دیګه ده چې ده، دا یو مساله ده. مساله ده؟ پلاستیکي ده؟ پلاستیکي مساله ده. د دې قیمت به دومره نه؟ د دې دومره قیمت نه ده، دا دومره قیمت نه لري. این ده لکت، دا د څه نه جوړ شوی؟ لاجور مکس کار شوی. ګوره، دا لاجور ده، دا فیروزه ده، دا داسې شام مقصود تیږه ورته وایي. بیلابیل تیږې نه جوړ شوي؟ هر یو تیږې نه جوړ شوي دي. رنګ د قیمت په څو ده؟ د دې 1000 روپۍ قیمت ده، سره د ګوشوارو. دې سره فارم نه دي ایښي. ګوته نه لري؟ ګوته نه لري نه. بیا ګوته غواړې؟ ګوته هم ورسره ورکوو. فرمایشي تاسو جوړوئ؟ فرمایشي جوړوو. چیرې جوړوئ؟ دلته د زمونږ خپله کارخانه ده، په شریف مارکیټ ورته وایي، د جلال آباد ښار کې
موقعیت لري الته موږ جوړو کارخانه لرو کارخانه په جلال آباد کې او بلې تاسو د جلال آباد است موږ هم د جلال آباد ښه جلال آباد ګرمي سره څنګه ګرمي ډیره او بس زمراله له مقابل ته ګرمي ډیره و راو تختې درغلې کابل ته او په کابل کې هم ګرمي ده دلته د ورځې ګرمي ده شپې هوا ښه ده بیا هغه میوه دانیا چې جوړ شوی ماشالله په بیلابیلو ډیزاینونو د قیمتونو په سودي د دې قیمتونو چې دغه چې دغه جوړه خرسيږي په 0 روپۍ باندې دوه دانی جوړه دوه دانی او دوه دانی په 0 روپۍ دي بیا دی کې یو رقم لاسی کار کو چې هغه ته زمونږ یو غرور دا غي بیا دا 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 ګلکاری چې دا ګوره دا په لاس دا دغه سلاسی ډیزاینونه په کې خواله په صدې چې لیدونکو دا نه ماتيږي هغه د شیشه نه چې جوړیږي کنه ناشکان چې ورته وي دا نور شیشه چې دی هغه زر ماتيږي څومره په احتیاط موږ ساتو وینځو پاکوي چې دا مات نشي خدای نه خواسته د لاسې ورنکړو دا خواله په څه ده چې ایس نه خرابېږي نه ماتېږي په ارزې کې چې کې خوسته کې باید دی هم په کارتن کې هم په ارمانۍ کې ارزې کې ښودلی شي بله خبره دا ده چې دا خو یو تکه پې باندې کشکه پاک سوتره صفا انزلو ته حاجت نه انزلو ته ضرورت نه لري دی انزلو ګنه ډېر لري او بل دا ده چې میوه پکې خوري میوه وخوره کنه کې د کور یو ډیکوریشن هم ده لکه یو ډیکوریشن د پرام او ډیکوریشن د پرام ډیزاین د پرام استفاده کیږي ډیر زیات خلک په دې دغه کې کار کوي په جیولری کې موږ سره په جلال آباد کې خزي کار کوي کورو کې دا جو مورې دوزی دا دا نور شیان دیو کې کار کوي اوس دغه کې دا رنگ رنگ دا دغه لګی دلی دا یو سړی کوي دغه دغه چې دا قلف قلی ورته بل سړی څو برخه لري نو ډیر زیات خلک موږ سره په کار برخه کې ټول مصروف دي یو برخه کې موږ سره خلک کار کوي سلامت اوسې چې دا زمينه برابر کړې چې هیوادوال وکول شي په برخه کې مصروف چې موږ ډوډۍ تر لاسه کړي حلال موس حلال روزي تر لاسه کړي ډیر مننه کور ودان تاسو نن مننه یو جهان مننه او خیر راشي هر وخت راشي موږ ستاسو سلامت اوسې ډیر مننه کور ودان پاتور اس مونږ خپل قلم مال خیر اوسې مننه سلامت اوسې بریا مغوړم لیدونکو دا وزمن نه نه راپور باغ بابر باغ بابر نه باغ بابر تر اغلی ما چې دی یو دکان ته چې ډیره جالب وا چې اغلا سی سنې چې لرګونه جوړ شوې دا واقعا افتخار دی زمو ویار دې زمو کوم دې ویار سره راغلم چې تاسو خپل راپور درشم تر کوم ان شاء الله چې تاسو د پام وړ ګرځیدل اوسئ پاتې خبرونه زمونږ همکاران سره استودیو کې مهیروي پاتې ورځ مونږ نیکمرغه الله مو ملشه